سلامونه کابل کې د مازیګر شپه هغه په خبر کې شپه نیمه شوه د بی بی سی نړۍ د وخت نه نه خبرونه سره ټکی د ټرمپ تازه غونډه کې د بیرته وشړې ناره داسې حال کې چې د بیا د خپل هیواد کانګرس څلورو خزینه غړو پر وړاندې توکمیزو بریدونو ته زور ورکړی او ستاسو غږ نن نه خبرونه کې پر دې خبرې کوو چې د پوهنتون زده کړې د کارموندلو لپاره څومره مهمه دي. جول بخیر، نن پنځشنبه زیارت د جولای 13 ده. خبرونه کې ستاسو غږ ته ورسته ورزو پیل کې یو څو نور خبرونه راخلو. له کندهار رسیدلي رپورټونه وایي د دغه ولایت امنیه قومندانۍ په دروازه کې له یوې چاودنې وروسته د ډزو غږونه اورېدل کېږي. اوسمهال د مرګ ژوبلې په اړه څه نه دي ویل شوي او افغان ځانګړو ځواکونو سیمه کلابنده کړې ده. تر اوسه کومې ډلې لا نه دي ویلي چې د برید دوی کړی او یا د چا کار و. ورځو امریکا ته هلته ولسمشر ټرمپ د خپل هیواد کانګرس پر څلورو ناسپینو ډیموکراتو ښځو توکمیز برید روان ساتلی دی. د ټاکنیزو هلو ځلو یو غونډه کې ده پر دغو څلورو ښځو له امریکا سره د کرکې تور ولګاوه. د غونډې خلکو بیا د بیرته وشړی بیرته وشړی نارې وهلې، خو پرون بیا د امریکا استازو جرګه کې له قانوني پلوه د ښاغلي ټرمپ د پوښتلو یوې هڅې مخه ډب شوه. تیر شپه په شمالي کارولاینا کې د ډونالد ټرمپ په پلوي لاریون ملاتړی بیرته خپل هیواد ته ولیږه ناری وهي. خغلی ټرمپ د غونډه کې هم د امریکا د کانګرس په څلور غړو خپل لفظي بریدونه جاری وساتل. زه کرکجنو سختدریزو ته چې پرته له کرکې هیڅ نه لري او تل زموږ د ویشلو هڅه کوي یو وړاندیز لرم. پیغام می ورته دا ده کومو زموږ هیواد نه دی خوش نو تری ووزی په مخمو ش. جواب کې د کانګرس غړي الهان عمر په خپل ټویټر باندې لیکلی، ټرمپ زموږ د تاریخ تر ټولو ناوړه ولسمشر دی. د دې لفظي بریدونه باز موږ مبارزه زیانمنه نه کړي. پر ولسمشر د توکم پالنې تورونه لګیدلی او ډیرو پرې نیوکه کړي. کته هم په خواص پینې مانی په وار وار پر بیلابلو موضوعاتو د ولسمشر ټرمپ سرګندونې غندلی، خو تیر شپه بیا د دې سزا کولو هڅه ناکام شوه. ډونالد ټرمپ زموږ ټولنې ته درون زیان اړولی او د ولسمشرۍ وړتیا نه لري، نو له همدې امله باید د استیزا محاکمه او له دندې لري. هغه کس چې د استیزا د رای غوښتنه یې کړې وه وایي هڅه یې سمه وه، رایا کامیاب نشوه. خدای په ډاګه کړه چې د استادو په جرګه کې لک تر لګه 95 غړي د ټرمپ د لری کولو غوښتن کړي. دا شمیره تر په خوا هر کله لوړه ده. او راتلونکو نه یبه رابرټ مولر چې د روسیې اسنادو د څېړنې مشري کوله، د امریکا کانګرس ته نوي شواهد هم وړاندې کړي. امریکا کې د ولسمشر ټرمپ نندریزو څرګندونو په اړه حال ریپورت مکاته کولای شي. همدا ریپورت د بی بی سی پښتو پر پانه وګورئ. بی بی سی پښتو ټکی کام کې د امریکا هم دا خبر او د غرض کندهار کې د چاودنې په اړه معلومات او خبر لوستلی شي. خبرونه کې اوسو نور لنډ خبرونه. جاپان کې چارواکي وایي کیوټو کې پر یوه انیمیشن سټوډیو د اور اچولو یو شکمن برید کې لږ تر لږه شپږویشت کسان وژل شوي. اور وروسته له هغه لګېدلی چې یو کس لیدل شوی بلیدونکې مایع توکی پر د ودانۍ ورشانه. پولیس وایي شکمن کس یې نیولی دی. د جاپان لومړي وزیر شینزو ابي ویلي د اور لګېدو پیښه دومره ناوړه ده چې خبرو کې نشي یادولی. د کنګو روغتیا وزیر وایي وروسته له هغه چې د روغتیا نړیوال سازمان د ایبولا اوسنۍ خپرېدا یو نړیوال بیړنی حالت بللی، د دې ناروغۍ نورو پیښو د مخنیوي لپاره هر ګام پورته کوي. کنګولي وزیر ویلي روغتیا پالانو له نږدې یو کال راهیسې د دې ناروغۍ خپرېدو سره د بیړني حالت چلند کوي. کاوه دغه هیواد کې لا وړاندې د دې ناروغۍ له امله له 1400 زیات وګړي مړه شوي دي. د ناتو سرمنشي یانز سټولټنبرګ خبرداری ورکړی چې که مسکاو د منځنۍ کچې اتومي ځواکونو تړون منلو ته ستون نشي، د روسیې توغندیز ځواک به د هر بل وخت پرتله لوی خطر شي. دی وایي د روسیې توغندیزې وسلې په لوړه کچه لیږدیدونکي دي، څار یې سخت دی او اتومي سروکي لیږدولی شي.
او سرسلی بوي شمالي کوریا کې به د سغني کال حاصلات د وچکالۍ لامل د هغه څه پرتله چې اټکل کې د سم نیم وي. د خیریه ټولنې خبرداری ورکړی د بدخوراکۍ او خوارځواکۍ کچې له وړاندې په لوړېدو دي او د سرې د بوټو درمل او اوبخوار سیستم لپاره یې د لا زیاتې پانګې غونډولو غږ کړی دی. خبرونه کې د لوبو خبرونه هم راخلو. لومړی ورځو فوټبال ته د افریقایي هیوادونو اتلولۍ درېیم ځای ګټلو لپاره نایجیریا تونس مات کړ. اوډیون اګالو د لوبې یوازنی ګول درېیمه دقه کې وکړه او دا سیالي چې قاهره کې کېده یو صفر یې وګټله. له هغه راهیسې چې نایجیریا 2013 کال کې دا اتلولۍ ګټلې دا یې تر ټولو ښه لوبه بلل کېږي. الجزایر او سنګال بیا سبا د جمعې په ورځ د دغه اتلولۍ پای لوبه کې سره مخامخ دي. بیا هم فوټبال د اروپا لیګ لار موندلې پړاو لومړیو سیالیو کې به نن شپږ اتیا لوبډلې سره لوبېږي. مخکې له دې چې د اګست پای کې د ګروپي پړاو د لیکې پخلی وشي د لار موندنې درې نورې دوره‌ییزې سیالۍ به هم کیږي. چلسی د تیر موسم اتله ده چې د تیر جون یې باکو کې د دې اتلولۍ جام وګاټه. د راتلونکي موسم پای لوبه به د پولنډ ګدانسک ښار کې کیږي. کرکټ کې انګلند د ښځو اشز یوازینۍ ټیسټ لوبه کې نن د استرالیا کوربه دی. دا لړۍ له دریو یو ورځنیو نړیوالو لوبو جوړه ده چې یوه یې ټیسټ لوبه او درې شلوریزې دي. استرالیا اوسمهال د لړۍ کې مخکښه ده چې درې واړه نړیوالې یو ورځنۍ لوبې ګټلې دي. د انګلند لپاره که غواړي د اشز یا د اشز بیا ګټلو هر ډول هیله وساتي دا لوبه باید وګټي. نو د بی بی سی نړۍ د خبرونه کې راسم ملګري اوس هم له جمله سره سم کندهار کې د نننی برید په اړه چې طالبان مسؤلیت منلی وروستي جزئیات پر بی بی سی پښتو پاڼه موندلی شي او له جمله سره سم اوس ورځو ستاسو غږ خبرونه ته. د نړۍ لروبر میلیونونه ځوانان هر کال پوهنتونونو ته د تلو او لوړو زده کړو لپاره غوښتنلیکونه وړاندې کوي. ډېرو ځایونو کې د ځانګړو زده کړو په اړه د دوی غوراوی او مسلکي زده کړې ښایي راتلونکي کې د دندو موندلو پر بهیر او هم د پیسو ګټلو پر لارو چارو اغېز پرېږدي. د پوهنتونونو ډېری فارغانو لپاره د بریالیکونو ترلاسه کول دوی ته د ګټوټو لارې هم پرانیزي. کله ناکله دا پرېکړه چې پوهنتون کې باید د څه زده کړه وشي راتلونکي کې د ښو دندو موندلو او ګټوټو لپاره هم ډېره مهمه وي. خو ډیرو پرمختیایي هیوادونو کې بیا د کار او دندو موندلو بازار پیچلی وي. له پوهنتونونو فارغان چې د ښو نمرو بریالیکونه هم لري دندو موندلو کې او د کار موندلو کې له ستونزو سره مخامخ وي. نو له ډیرو سره ښایي دا پوښتنه راپورته شي چې ولې د پوهنتون زده کړې. ستاسې غږ نننۍ خپرونه کې پر دې خبرې کوو چې د پوهنتون زده کړې د کار موندلو لپاره څومره مهمې دي. نو ستاسو سره پر بلابلو لارو د خبرونې دو کې به خبرې کوو. راځئ پیل کې ورشو مزار شریف ته. لغه ځای څو ویډیو نظرونه دي دوی ته بغوښ شو. کارموندنې کې د پانتون صنعت خپل نقش لري. خو د پانتون صنعت په دې شرط چې هغه صنعت رسمي او درست صنعت وي. نن سبا په افغانستان کې جعلي سندونه شتون لري او د دې ترڅنګ چې جعلي سندونه شتون لري په غټو بستونو کې هغه کسانان په دندو ګمارل شوي دي چې تجربه هم نه لري او د پانتون صنعت هم نه لري یا که لري د کوم شخصي پانتون یې ترلاسه کړی. موږ په دې اساس ویلی شو چې د پانتون صنعت د نقش ترڅنګ د هغه شخص بله تجربه تخصص وړتیا ډیره مهمه ده تر څو د کس کار ومومي او خپل کار ته پکې ادامه ورکړي. نو دا نظرونه له مزار شریف او راغلي وو. ورزو ننګرهار ته سملاسي له غزه انعام الله میاخیل د انټرنیټ له لارې سره ملګری شوی دی. ښاغلی میاخیل، که تاسو راته ووایئ چې د پوهنتون زده کړې د یو چا لپاره څومره مهمې دي چې بشپړې کړي او د ده لپاره او یا د که ښځینه وي د هغې لپاره د کارموندلو لار پرانیزي او هواره کړي. سلامونه لومړی عمران صاحب تاسو او بیا درنو لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه وایم. د پونتون زده کړې په افغانستان کې که وسو ګور موږ په دوه ډوله باندې کولای شو چې زده کړې تقسیم کړو. یو مسلکي برخه ده چې ځینې خلک کولای شي هغه مسلک ته مخه وکړي چې یا تخنیکي برخه ده چې عملي زده کړې پکې کړې وي او یو هغه برخه ده چې پونتون پکې اړین او ضروري ده. په افغانستان کې خو ځکه ضروري ده چې په دې سره موږ کولای شو چې هغه څوک چې پونتون یې نه یې لوستی د دې د هغه فیلډ یې معلوم نه یې نو نشي کولای چې په سمه توګه خپل هغه مسؤلیت چې ورته سپارل کېږي وشي کولای دنده اجرا کړي. نو د پوهنتون سند هم د
کار په برخه کې ضروری دی او هم د دندې په برخه کې ضروری دی چې وکول شي په خپل فیلډ کې کار وکړي. دی و زموږ دی و ګډونوال هغه یو نظر را لګلې دی لیکي چې خغل محمد کریم عادل د نومي وای چې افغانستان کې تر سند د واسطه یا لغه بریلیکه واسطه ډیر کار ورکوي. تاسو په نظر خبر انداز ده ک بل عمران صاحب ما چون خبره د اصول وکړه چې په اصول کې باید وړي سره د ټپ په برخه کې ډاکټر مقرری کړي به ډاکټر دي مګر که دولسم سند ولې ډاکټر په بس ته مقرره دا خامخا غیر قانوني او بده خبره ده. مګر هم دا اوس په ننګرهار کې ډېری بیلګې موږ لرو چې زیاتره د سیزه ماسترۍ تر سند یا د ډاکټرا تر سند زده کړې لري مګر دنده نشته. خو داسې خلک هم موږ لرو چې تر دولسمه زده کړې کړي دي مګر په داسې لوړو موقفونو کې د ریاست جمهوریت تر مشاورینو پورې مقرر شوي دي. یا دا د واسطې خبره کاملا په افغانستان کې درسته ده چې ډېر بې سوادان موږ تاسو ګورو چې د وزارتونو تر چوکۍ ورسېدل مګر ډېر پیژدي ډاکټران هم دا اوس موږ تاسو په خو شا کې شته چې د واسطې یا پیسې د نشوال له کبله ورته دنده نه لري. خو مهمه خبره هغه د تخصص ده چې باید پر د مسلکي توب په لحاظ باندې باید سړی خپل دندې ته ادامه ورکړي او د دې لارې وکولې شي چې هیوادوال ته خدمت وکړي. یو څوک په یو برخه تخصص نه لري او زده کړو ته وړاندې د دندې ته وړاندې کیږي خامخا ام د تخصص او صنعت ستاسو په نظر ډیر مهم دی. ډیر زړه مننه کوم چې چیرته ورسره نه ستونزه لازم دی دلش انا ملام یا خلو له ننګرهار جلال آباد سره خبرې کولی ورزو لری ختیځ اندونیزیا سایمه صدیقی لغه زړه ټلیفون پر کرخه سره ده. مرمن صدیقی ستاسو په نظر یو ځوان یو ځوان د کار موندلو چانس څنګه لوړول شي د سند او یا د پونتون د برلیک ترڅنګ چې زده کړی کې بشپړې کړي دغه ترڅنګ څنګه باید د کار موندلو چانس لوړ کړي؟ سلام نن تاسو ته به سي ټول لیدونکو او اوریدونکو ته زما باندې صنعت خو مهم دی د هر مسلکي د هر انجلۍ یا الک لپاره چې بعد مسلکي تاسو د لپاره یعنی مهم دی کوم پرشته کې کوي چې کار وکړي یا دنه ترلاسه کړي. خو کچرته یو څوک یم چې د افغانستان په شان یو هیواد کې کوم مثلا واسطه یو څوک ونه لري او یا په همتون اسناد هم ولري خو واسطه ونه لري بیا مشکل ده ورته دنده خو کولای شي کوم کسب بل هم د پوانتون ترڅنګ کوم کسب زده کړي چې دا غوډه لري وکولای شي دنده پیدا کړي. مثلا نو خو انلاین مثلا مؤسسات دي دا غوډه طرف نوم کولای شي مثلا اپلای وکړي. کومې مداله چې انسان باید که په ځان باندې باور ولري مثلا واقعا ذکر کړي هغه بهرنۍ ژبه کې وي یا مثلا د پانتون ترڅنګ نو آزادانه مثلا مقالیه یا ژبې د کړي وي نو کول شي په اسانه باندې. که تاسو په خپل د اندونیزیا یو څه ځای کې سره توکړې هلته مثلا کله چې ځوانان له پانتونونو فارغي سند ترلاسه کوي دوی ته اسانه وي چې کار عمومي په ټولنه کې له کوم موسم سره نه مخامخ وي؟ په انډونیزیا کې انډونیزیا نه پوس خو زیات دی یا دلته ټول کارونه دولتي نه دي. مثلا هغه فارغ مثلا یا خلک چې فارغ کیږي ټول په دولت کې نشي کولای چې په دولت کې وای دند لاسته راوړي. نو هغه به آزاد کسب نو سره زکۍ مثلا په موستات کې کار کوي په کمپنیانو کې کار کوي مثلا هغه بیا اته په دې وړو وړو کارو هم شرمی یو څنګه افغانستان کې یو مشکل ده یو څوک ماستر وي ډاکټر آی کړي او هغه په دې شرمېږي چې کوم ورکای کاری مثلا هغه باندې شرمېږي وای ما ماستر کړی دا هغه مثال نه زه په دې کار شرمېږم یا نه کوي. نو ورته په انډونیزیا کې دا خبره نشته مثلا ماستر وای یا ډاکټر لري خو یو عام کار کولای شي او کس کولای شي تکولای شي مثلا چې دنده پیدا کړي او کور لپاره مشکل ډیر زیات مننه سایما صدیقی ول انډونیزیا را سره خبرې کولې ستاسو هغه خبرونه کې اوس دګدمه کوي چې بیا راستنې بیا به هم د کارموندلو پاړه او د پونتن د صنعت پاړه سره خبرې کوي سره اوس د بی بی سی ستاسو هغه بیا هم سره مشي نن پکې پر دې خبرې کوي چې د پونتن زده کړې د کارموندلو او دند لپاره څومره مهمې دي. نو کولای شي تاسو بیا هم د خبرونو دوکې پر بلابل لارو خبرې کوو پر ټولنیزو رسنیو مو د پښتنه ستاسو سره شریک کړی وي څو نظرونه راخلو. یعنی هله خیالي کې چې کندهار کې هیڅ ارزښت نه لري یوازې اړیکی یا اړیکی او واسطه مهم دي. او فریده پښتانه لیکي د پونتون سند دا ثابتول شي چې یو کس په اړوند مسلک کې پیاوړی دی خو د سند ترڅنګ تجربه هم اړینه ده. او امینه خان عزیزی لیکي د پونتون د سند پر تله مهارت او ورته ډیره غیز لري خو افغانستان کې یو هم نه چلی یو یوازې واسطه او پیژندګلوي
اغیز لري. نو لدوی مننه کوم چې پر فیسبوک موږ ته خپل نظرونه پیښو. لکه بل سید آصف محمدی د ټلیفون پر کار سره دی. نو ښاغلی محمدی، ستاسو په نظر ډیپلوم د پوهنتون د سند درلودل څومره مهم دی د یو کس لپاره؟ سلامونه نیکی هله تاسو ته او د تاسو لیدونکو او اوریدونکو ته د خپل سلامونه وړاندې کوم. ډیره مننه چې ماته مو چانس راکړی. زه فکر کوم د تاسو د اوریدونکو او د لیدونکو په فیسبوک کې مسیجونه واورېده او ومې لیده. اکثرا په ده باندې ډېر تاکید درلوده چې واسطه او بیا څومره ده. خو زه غواړم مخکې له دنه چې تاسو مستقیم سوال ته راشم، دا درته ووایم چې په افغانستان کې مونږ په داسې حالت کې قرار لرو چې متاسفانه بیکاری په 30% ته رسیدلی، چې د هغه کې تقریبا 40% مونږ نیمه کار لرو، یا کوم کسان چې پوره کار لري، کار لري خو دایمي کار نه لري، او 40% هغه کوم کسان دي چې دایمي کار نه لري او یا مطلق بیکار ورته ویلی شو. او د هغې تر څنګ مونږ هر کال مارکیټ ته ډېر له 450,000 ځوانانو نوي د کار مارکیټ ته داخلیږي، چې متاسفانه زمونږ کلنۍ وظیفې چې مونږ خلکو ته ایجادوو هغه 200,000 دي. یعنی د کار د مارکیټ انپوت او آوټپوت مساوي نه ده او بلانس نه ده. نو خبره اوس دلته د پوهنتون زده کړې او د پوهنتون سند بریلیک ترلاسه کول دي. د دې ترڅنګ چې یو کس پوهنتون کې زده کړې وکړي، ټول پام یې پر سند او د بریلیک ترلاسه کولو باندې وي، ترڅنګ یې څه کولی شي چې بیا وروسته له فراغت دی وکړی شي کار په اسانۍ وموندل شي؟ د تاسو سوال ته په تفصیل درځم امون صاحب. د افغانستان د کارموندنې پروګرامونه او د دولت کې وظیفې او یا د شخصي او خصوصي سکتورو کې وظیفې نوي کارموندنې معیارونه لکه ان ټی ای پروسیجر یا د سی بی آر یا د پی پی آر پروګرامونه دا ثابت کړی او هغه کې د لپاره چې یو کس یو مسؤون او ښه وظیفه ولري او دایمي وظیفه لري، لیسانس سند یو اساسي او یو منیمم کریټیریا د هغه لپاره. نو ځکه د وظیفې لپاره، د مسؤون وظیفې لپاره لیسانس سند ډیر مهم ده، یا د زده د لوړو زده کړو سندونه لکه ماستری او لیسانس ډیر مهم دي. خو ایو بل خبره ده چې هغه کسان چې له پوانتون فارغ شوی دغه شمیر ډیر دی، او ډیر کسان چې د پوانتون سندونه لري بریلیکونه لري هغه کار هم نه لري. د دې ستونزې غم خوړل څنګه کېدای شي ټول لپاره د کار زمينه برابر دی؟ صحیح، ما څنګه چې ما درته ویل په افغانستان کې د انپوت اند آوټپوت بیلانس سره برابر نه ده، او د افغانستان کې یو مهم سکتور د کارمندنې مهم سکتور یوازې زراعت سکتور ده. موږ په نورو سکتورونو لکه د ساختماني سکتورونو کې، لکه اقتصادي سکتورونو کې، لکه انډستریز کې موږ ډېر وظایف نه لرو. نو د لپاره چې خلکو ته د کار زمینه برابره شي، د افغانستان حکومت فکر کوم چې نوي پروګرامونه یې پیل کړي دي، لکه د بهر ته د افغان کارګرو لیک، او همچنان په هیواد کې د کاریبي پروګرامونه. ډیره زیاته مننه کوو سید آصف محمدی وو له کابل را سره خبرې کولې. ورزو ننګرهار ته حکیمه نوري له هغه ځای را سره د ټلیفون پر کړه. مېرمن نوري، یو لیدونکي ظاهر خان حق پرست نومېده، دا لیکي چې د پوهنتون سند د کارموندنې بنسټ جوړوي. لکه موږ مخکې ګډونوال هم د خبره کوله چې یعنی د پوهنتون زده کړې د کارموندنې لپاره ډېر مهمې دي، ستاسو په باور څومره مهم دی پوهنتون سند؟ سلامونه لیکي هلي تاسو ته، لیدونکو او اوریدونکو ته. ډېره مهمه موضوع ته تاسو اشاره وکړله. لومړی زه غواړم چې درته دې اړه خبرې وکړم چې په کارموندنه کې تر ټولو مهم څه دی. لومړی تر ټولو مهم هغه اسناد دي، دوهم لیاقت، دریم تجربه. که زه لومړی په اسناد باندې وغږېږم، مثلا کله چې موږ یو وظیفې ته اپلای کوو، تر ټولو مهم چې لومړی موږ نه غوښتل کېږي هلته زموږ اسناد دي. بیا هغې نه بعد موږ باید په کار کې خپله تجربه او خپل لیاقت بیا خلکو ته موږ ښکاره کړو. نن سبا چې زه ګورم زموږ په ټولنه کې داسې زیاتره ځوانان دي، داسې پوره انرژي ځوانان شته دی چې ډېر ښه استعدادونه لري، اما د غربت له وجې دوی نه دي توانېدلي چې هغه اسناد ترلاسه کړي او خپل بریاو ته ځانونه ورسوي.
نو هم دې لامل دوی په کورونو ناش دي او هیڅ کوم کار ته دوی لاس نه کوم کار تر سره ځکه دوی کوم اسناد لاس کې نه لري. نو دوی ته زه دا ویل غواړم که څومره چې اسناد مهم دي هغومره هنر هم مهم دی. مثلا په دې وروستیو کې موږ او تاسو د دې داسې ډېرو پېښو شاهدان و، لکه د خیاطۍ په برخه کې زموږ زیاتره داسې خویندې وې چې جامې به ډیزاین کولې، بازارونو کې به یې عرضه کول او د هغې له امله به یې خپل یو کار به پیدا کوو او خپل مصارف به یې پوره کول. دلته کوم هم سند ته اړتیا وه؟ نه، دلته خو کوم سند مهم نه و. دلته هغوی یعنې ستاسو په باور د زده کړو تر څنګ باید دوی مسلکي زده کړې هم وکړي، یو مسلک یو کار هم زده کړي سره له دې چې دوی پوهنتون ته ځي او زده کړې هم کوي؟ او بالکل، دلته په افغانستان کې چې څومره موږ کوم په دې جامعه کې چې اوسېږو، دلته هغه اسناد لیاقت هېڅ اهمیت نه لري. اسناد زه خپل شخصي نظر وایي دلته دا هېڅ معنی نه لري چې موږ څومره قوي اسناد ځان سره ولرو، څومره موږ لیاقت ولرو. اما کله چې موږ یو ښه صحیح واسطه ولرله، دا هېڅ معنی نه لري چې موږ لیاقت لرو که نه لرو، او یا موږ کوم اسناد لرو که نه لرو. هغه واسطه کولی شي چې موږ هغه پوست ته موږ مقرر کړي. خو زه دلته ځوانانو ته دا ویل غواړم چې دلته ترکاني، آهنګري، خیاطي دا داسې کسبونه دي چې هېڅ کوم سند ته اړتیا نه لري. دوی کولی شي د دې له لارې خپل هغه کوم مصارف چې دوی لري هغه پوره کړي او یو کار پیدا کړي، بیکاري نه خپل ځانونه وژغوري. او تل په همدغو برخو کې کارونه د خلکو لپاره پیدا کړي. تاسو نه ډېر زیاته مننه کوو حکیمه نوري ولنګرهار سره خبرې کولې. بیا هم له فیسبوک تاسو یو څو نظرونه راخلم چې راته پریښي مو دي. منیر بهار لیکي اغیزې سفر شوی دی، د پوهنتون سند یادوي. په کور دننه پوهنتونونو خپل اعتبار له لاسه ورکړی، په کارموندلو کې د پوهنتون د سند ځای پیسو او اړیکو نیولی. او سنګار نیازی لیکي سند یوازې ستاسې د لوړو زده کړو تصدیق کوي، د سند تر څنګ مهارت، کاري وړتیا، په نفس اعتماد او په سختو حالاتو کې د کار کولو وړتیا او ځواک درلودل مهم اصلونه دي. او لاهور خان قدری لیکي زموږ اوسنی درسي میتود زور دی او د مارکیټ غوښتنو ته ځواب نشي ویلی. نو له دوی مننه کوو. پر فیسبوک کې موږ ته نظرونه پرېښي. ورځو پېښور ته منیر ورکزای د ټلیفون پر کرکه راسره ملګری شوی دی. ښاغلی ورکزای، په پښتونخوا کې هم کېدای شي ډېر هغوی چې یونیورسټۍ ته تللي دي، فارغ شوي دي، په کارموندلو کې له ستونزو سره مخامخ دي، ستاسو په باور او فکر د یونیورسټۍ سند څومره مهم دی؟ السلام علیکم جی. وعلیکم السلام، مهربانی جی. جی سر، دا څه خبره ده؟ خپل ما اوس ام ایس اچ کړی دی. زمونږ بد قسمتۍ دا ده چې دلته صرف سبق ویل کېږي، نو څه آیډیا نه کړی. دا صرف پېښور یونیورسټۍ کې صرف آی ایم فرانسیس کې دا چیز ده. ښه، ستاسو د ټلیفون کرښه ډېره روښانه ده. خو بیا هم یعنی یوه پوښتنه دا ده چې کله پښتونخوا کې خلک ځوانان یونیورسټۍ ته ځي، درسونه وایي، کله چې خپل درس بشپړ کړي، فارغ شي، دوی کار موندلی شي؟ یعنی څنګه وي دندې او کار موندل اسانه دی؟ کار موندل خو ډېر مشکله کار دی، ځکه چې ما خپل نو سمپل کو ایسا کی او کار پسې ګرځم. دلته د کله نه نوې حکومت راغلي هغه لږ ډېر کار وو، اوس د کله نه نوې حکومت راغلي د بي سي هغه لږ کار نشته دی، او ټکسینو دومره هم شډیول لګېد چې هغه شته کاروبارونه خراب شوي دي. نو موږ به دې کې څه نوې کار موندو. ډیره زیاته مننه منیر اورکزای و د پېښور سره خبرې کولې. د ټلیفون کرښه ډیره رڼه نه وه، نو بښنه غواړو. لویسی د ستاسې غږ خپرونه همدلته پای ته رسېږي. تر بلې مو لوی څښتن مال، وخت مو نیکمرغه.